ډیر مننه هادي صاحب چې تاسو مشته وخت راکړل. موږ غواړو چې د امریکا انتخاباتو په هکړه څو پوښتنې ولرو. په لومړي کې موږ غواړو پوښتنې وکړو چې ستاسو په نظر د امریکا دواړه کاندیدان چې یو جمهوري خوا دی او بل د دیموکرات ګوند څخه دی کوم یو به بریالی شي او ستاسو د علاقې ور کاندید کوم یو دی؟ نو زما په عقیده کلینتن په ډیر غالب احتمال سره چې هغه به وړونکي اوسیږي، خو یو 10% چانس شته چې ترامپ هم مخکې راشي. خو زه خپله په دغه عقیده نه یم چې ترامپ ویسي هیلری کلینتن وړي. زه خپله د کلینتن هغه یم، طرفدار یم. زه امریکایي نه یم او رایه ورکوم، خو دولتداري لپاره زه فکر کوم چې کلینتن ښه تجربه لري، یو ډیره پوخه ځه ده. او ترامپ په نورو ساحو کې د ښیي، خو په دولتداري کې وګوره چې کلینتن آماده ده. زه فکر نه کوم چې ترامپ وګوره په هغه اندازې باندې چې ده آماده اوسیږي. د امریکا دغه انتخابات د افغانستان په اوسني وضعیت کې څه بدلون راوستی سي؟ زه فکر کوم چې هر یو د دې کاندیدانو نه وی سي د افغانستان په حق له تصمیم به ورته یو مشکل تصمیم چې ده اوسیږي. زما برداشت دسې ده چې په غالب احتمال لکه چې اوباما تقریبا بین البین یو حرکت وکړه، دا ممکن بین البین یو حالت څه د اختیار کړي او هغه دا چې کوشش به وکړي چې خپل عسکر ټول ونه کاږي، دوام ورکړي، ولې کوشش به وکړي چې سوله راشي. او سوله نه د یو ضعیف موقف له لحاظه، بلکې د یو برابر موقف له لحاظه. ممکن طالبانو ته څه امتیاز څه د ورکړ شي په سوله کې، او یعنی زه چانس دې ډیر زیات نه وینم چې هغه به په عجله باندې له افغانستان څخه ووځي، ولې فشار باندې ستا چې دا جنگ څه ده هغه سي خلاص شي. ترامپ باندې عیني موضوعات دي، څه هم سره له دې چې ترامپ خپله په دې موضوعاتو کې شامل نه و، مګر د دوی حزب جمهوري خوا حزب زیاتر د قوي نظامي او سیاسي موقف د امریکا طرفدار دي په دنیا کې، نو هغه ته به هم اسانه نه ایسل دی نه وځي. آیا فکر کوئ چې د دغه انتخابات وروسته د افغانستان په هکله د امریکا په پالیسي کې څه بدلون راسي؟ او ستاسو خوښتنه چیشتي څه بدلون باید راشي د امریکا په پالیسي کې؟ ښه، زه طرفدار دی نه یم چې حکومت سقوط وکړي. زه طرفدار نه یم چې دولت نظامي ماته وخوري. که دولت نظامي ماته وخوري خو طبعا دولت سقوط کوي، بل څوک راځي، له سره به دولت جوړیږي، ډیره ګډوډي به وي، ډیر خلک به پکې سده ووزل سي، ډیر خلک به پکې مهاجر سي. دا کوم شیان مو په تېرو 1400 کلو کې ترلاسه کړي، زیاته برخه به سده له منځه سده هغه سي لاړه سي. زه طبعا طرفدار دیم چې د امریکای د حکومت ملاتړ د افغانستان د دولت سره دوام وکړي. سره له دې حکومت سره چندان طرفدار نه یم، او ښه مدیریت یې نه دی کړی، نه د جنگ ښه مدیریت کړی دی، نه د داخلي سیاست ښه مدیریت کړی دی. خو زه نه غواړم دا حکومت خدا نه خاصه سقوط وکړي، حالت یې ډېر خراب نه. نو زما غوښتنه به دا وي چې د افغانستان د دولت سره دوی خپل ملاتړ ته دوام وکړي، اما د حکومت نه د ملاتړ پیسه کې باید دوی د خلکو نظر هم په هغه کې ونیسي، په فکر کې ونیسي. دغه اوسنی حکومت محبوب نه دی خلکو په نظر کې، او که امریکا ټینګار کوي چې کار څه کوي همدا حکومت بس د دوام کوي، ممکن چې د امریکې موقف او د خلکو نظریات سره په تصادم کې. د امریکې دواړه کاندیدان که د جمهوري خوا څخه دي که د دیموکراتانو، تر دا اوسه پورې په خپل دیبوتونو کې د افغانستان په هکله هیڅ خبرې نه درلود، نو دا موضوع څنګه ارزوي؟ د افغانستان آینده به څنګه وي؟ آیا دغه غوښتنې چې تاسو لري، دغه امید چې تاسو لري، دا به امکان لري افغانستان لپاره؟ ښه، د امریکې کې نوې رهبري داسې نه دی چې د پخواني رهبري سره کاملا بیل وسیږي یا د هغوی برعکس د کار وکړي، خصوصا که کلینتن دلته راشي. کلینتن په دې پالیسیو کې له اوباما سره شامله وه، او اوباما هم خلکو ته ویلي دې لپاره چې از ما میراث وران نه سي دلته، نو تاسو بهتر داسې کلینتن ته هغه ورکوي رایه ورکوي. نو امریکا د بروکسل په کانفرانس کې یاو دی ورسا په کانفرنس کې و منسي د افغانستان امنیتي قوا سره به تر 2000 شلم پورې کومک کوي، وی منسي د افغانستان له اقتصاد سره به تر 2000 شلم پورې سره کومک کوي. زه ستوقون لرم زه لري کلینتن به دا شانس ته بدل کی،
نو ان شاء الله هغه د افغانستان دولت سره ست کومک کوي او خدای دیو کې د افغانستان دولت او حکومت د دې جوګاسي چې په دې څلور پنځه کلو کې هم سولل د ټینګ کې او هم اقتصاد دومره کې خو مدیریت کې چې موږ په خپل پخو ودرې.